لا دغه شیخ به تاسو ورته یې غوډه توما لا شیخ نصر الدين وای ډیر په خوا په یو کلی کې وزوانو هم غشتلی هم په عقل پهلوانو خوارګوره هم بیا کسه هم نیستمن و د نصیب څخه په زړه کې ګیلمن و نصر الدين ورباندې نوم ایښی خپل پلار و نصرالدی خلق باله ځکه چې خوار و نه یې ژمی نه یې دوبی په راحت و له یخنیه له ګرمیه په زحمت و زړه یې تور سو له خپل ملکه له خپل ښاره له لویانو کشرانو سو بېزاره ویل ځمه په سفر هر څه چې کېږي له نصیبه له قسمته به پېښېږي په خواري پسې لي چې وغړلي په ملکونو ګرځېدی کلي په کلي یوه ورځ پر نصرالدی باندې تیاره سوه په زیارت کې د شیخ پر لنګر شپه سوه دا زیارت او دا لنګر د شیخ قادر و په پیرانو کې منلی معتبر و د زیارت هره ګوښه کې څو کوټې وې پکښې ناست و مېلمانه کیسې تودې وې له لنګره راوتلې کاسې ډکې مېلمنو پکښې وهلې ګولې کلکې په لنګر کې نصرالدی ورته دېره سو په چوری د تیارخورو د تیارخورو کې مېلمه سو چې کیسې د مېلمنو یې اورېدلې د خپل هوښ په ترازو کې یې تللې د دروغو یې سل واورېدل نکلونه ور څرګند شول د لنګر او پیر رازونه نصرالدی هم په خلوت کې پر سجدو سو له سهاره تر ماښامه په نفلو سو نه خوراک ته یې وپام نه و کیسو ته کرۍ ورځ یې ورکړې و سجدو ته په خبر چې ملنګان او درویشان شول په ثنا او په صفت ورته ګویان شول شیخه کله یې راغلی له کوم ښاره موږ دې ټول سو قرباني پر هغه لاره نصرالدی چاته ور نه کړل جوابونه ملنګانو پر زړه یوړله داغونه یو مرید چې په دې نورو کې هوښیار و د لنګر په لوڅو پټو خبردار و سمدستي یې شیخ قادر ته وویل پیره ستا قربان سم د شیخانو لویه میره زموږ لنګر لره راغلی مسافر دی کرۍ شپه پر سجده پروت یې بختور دی له سهاره تر ماښامه کړي نفلونه په سجدو یې ستړي کړي مهرابونه نه دا ټوله ورځ له چا سره ږغېږي نه خبرو نه کیسو ته وزګارېږي نیمه شپه پیر د خلوت پر لور روان سو پټ په غوږ کې نصرالدی لره ګویان سو ویل ژر دې د مطلب خبره وایه همدا نن شپه روانېږه لږې ځه نصرالدی وویل پیره ستا قربان سم ستا په امر به په نیمه شپه روان سم په خواري پسې له ښاره یم وتلی مسافر د بل وطن په زړه نه تلی خپل نصیب کړه برابر پر دغه لاره اوس کومک غواړم له تا او له باداره پیر راویستې یو څو پیسې د باندې په نرمي یې نصرالدی ته کړې ور وړاندې ویل زه دغه پیسې دې هغه خر دی نازوایه ډېر غښتلی ځناور دی نصرالدی پیسې راواخیستې حیران سو پر خره سپور سو د نصیب پر لور روان سو یو څو شپې یې مزل وکړ د دښتونو خر یې زوړ و ژر ناروغ سو د مزلونو نیمه ورځ یې سا شړل پروت و پر لارې له دوو سترګو یې راتلې د اوښکو دارې تر ماښامه نصرالدی بېرته تنها سو خر یې مړ په زړه زخمي په واویلا سو خر یې شخ کړ خر یې شخ کړ یو لوی قبر یې پر جوړ کړ کرۍ شپه یې اوښکې توی کړې زړه یې سوړ کړ په سبا یې ورته راوړه له بازاره یوه سره او زرغونه جنډۍ تیاره ویل دا د غیبانه بابا زیارت دی ما میندلې د کدونو په زحمت دی ویل دا د غیبانه بابا زیارت دی ما میندلې د کدونو په زحمت دی شپه ورځ مې ورته کړې وظیفې دي په نفلو مې سپینې کړې ورته شپې دي لس پنځلس ځله خوب کې دی راغلی په خپل لاس یې ماته خپل قبر ښودلی دا زیارت کې دا زیارت د زړه ماتو رنځورانو د نیسمنو کونډو رنډو یتیمانو د زیارت خبرې تلې تر وطنونو غیبانه بابا مشهور سوپر ملکونو چا غوایي ورته راوړله چا پسونه چا پیسې ورته راوړې چا خیراتونه که سپایي وو که کوټوال که حکمران وو غیبانه بابا ته هر څوک را روان و په لږ وخت کې نصرالدی شیخ نصر الدین سو هم شتمن سو هم ولي سو عاصي الدین سو
اوازی شیخ پری پر هیوادونو ترجدی جیرو ورو لویو شارونو درس لوری پنیکاکلی اورکی چای سیوی لکزر کی لکبکی شیخ قادر ته اواز ور کړ مریدانو پلنگر کی تیار خور ملنگیانو چی شیخ دی پیلا سوی له شیخانو وای پیریم د قارانو بی وزلانو شیلا سونه جوړ کړی د شلانو بنا کړی د سترګی د رنجانو هنګامه ده هنګامه په ملکونو کې خبره ده تر هر پنج پورې تللې اوازه ده دی کیسو د شیخ قادر زورګوټی شین کړ نوی شیخ د دفر خونه جوړ ناورین کړ همی شیخ همی هوشار مرید غمگین کړ نیمه شپه وه را روان سو اسیزین کړ په زیارت کې د شیخ وکړه پوښتنه هغه نه مانه خلوت ته څوک ته ننه خو چې نوم د شیخ قادر یې تر غوږو سو سمدستي په خپل خلوت کې په ټوپو سو ویل مه راځئ مجلس ته مریدانو راځو نیاز یې په خلوت کې د پیرانو ویل مه راځئ مجلس ته مریدانو راځو نیاز یې په خلوت کې د پیرانو چې یوازې په خلوت کې دوه شیخان سول یوه بل ته کتل سره ګویان سول د دې نوي زیارت نقل بیان کړ حقیقت یې شیخ قادر لره عیان کړ شیخ قادر ویل پر تا دې افرین وي ستا پر ټولو غلیمانو دې ناورین وي زما او ستا حقیقت ځکه نن پنهان دی چې په دواړو مو ملګري یو شیطان چې پر خره باندې بیرغ دې درولی د شیطان لاس چې تر شا دې اړولی شای وساته بچه دا نسلی دی پلار از ما څخه جوړ کړی پیر ویلی دی شای وساته بچه دا نسلی دی پلار از ما څخه جوړ کړی پیر ویلی دی د نیکه سره لا شخص دی په بل شار کې زر درویش یې پراته ورته په لار کې د هر چا د زړه حاجت پروا کیږي رسینده دی د هر چا په داد رسیږي زرغونی او سرې جملې باندې رپیږي د کلونو رنځوران پکښې رغیږي پر مو ورته را درومي دروژونه سادګان یې پر زیارت کې طوافونه د پښتون قام دی کهول د جاهلانو پکښې غوړي دي میلې د درویشانو پکښې تل ګرځي فوجونه د پیرانو کچکول نه پرېږدي خالي د ملنګیانو لیونۍ په دې وطن کې قلندر دی د هر ټګ او د ټګمار یې تود لنګر دی چې هر څوک چې باوله خیرنې څوڼې اوربخښي خلک پیسې خوندې او لوڼې پرون چې هر څوک چې باوله خیرنې څوڼې اوربخښي خلک پیسې خوندې او لوڼې پرون دم ورته راغلی نن اغا دی هم سید دی هم بزرګ دی هم ملا دی چې اوږده ږیره یې پرېښول پیشوا دی هر یو سترګې د ړندو د ښار باچا دی که پر دې دنیا دې خوښ دي جنتونه شایستې هورې غلمان او شرابونه یو څو ورځې درته بویه خلوتونه جوړوه په لویه لار کې زیارتونه په میراث پرېږده چبر ته لنګرونه پاچهیي کوه نستونه پر نستونه